عبيد من خطاياهم إلى الرحمن رفاهم عليهم حين تلقاهم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده د اهل سنت والجماعت د عقیدی سره محترم او تعلق لرون کورونو د اهل سنت والجماعت او د مماتی پنج پیرانو بداتیانو د عقایدو په مابین کې ډیر فرقونه دي. یو فرق د دوی د عقایدو په مابین کې دا دی چې د اهل سنت والجماعت دا عقیده ده چې په قران او په حدیث کې چې په هر ځای کې د قبر لفظ راغلی دی نو د هغې ټولو نه همدغه زمینی قبر مراد ده. په همدغې زمینی قبر کې ثواب او عذاب دی. همدغه زمینی قبر حقیقي شرعي لغوي او عرفي قبر دی. تسکین الصدور صفحه 2 اویا. د دې په خلاف د مماتیانو پنجپیریانو بدعتیانو عقیده دا ده چې اصلي قبر په علین او یا په سجین کې دی او د پنجپیریانو په نیز دا ځمکنی قبر عرفي قبر دی او د دوی په نیز دې زمینی قبر ته قبر ویل د قران نه انکار ده. د دوی د مشر طیب معتزلی کتاب د مسلک الاکابر د اغه په 25مه صفحه کې لیکي اس بحث کی زمن من یهان اس نقطه کی وها وضاحت بھی ضروری ہے کہ میت کو برزخی حیات کہاں ملتے ہیں. ہمارے مخالفین اسی مدفن ارضی من عذاب و ثواب قبر ثابت کرنے پر طلب بیٹی ہے. مسلک الاکابر د طیب معتزلی کتاب د صفحه 25 یعنی د دې بحث په زمن کې د دې نقطې وضاحت هم ضروری ده چې مړی ته برزخی ژوند په کوم ځای کې ورکول کیږي. نو دی وای زمونږ مخالفین په دغه ځمکني قبر کې د ثواب او د عذاب د ثابتولو کوشش کوي. فضل الرحمن مماتی لیکي چې واضح دی وی چې هغه شرعي قبر د اومې ځمکې لاندې دی. التحقیق الانیق صفحه 10 همدارنګه لیکي چې د قبر نه دغه خاصه کنده او عرفي قبر بالکل نه دی مراد بلکې د برزخ شرعي قبر مراد دی. التحقیق الانیق صفحه 4 دی. د مماتیانو مشهور مناظر خضر حیات لیکي چې قبر شرعي صرف عالم برزخ ہے نه کی یا گڑا. المسلک المنصور صفحه 2 دی. یعنی د قبر شرعي نه عالم البرزخ مراد دی. دا کنده چې دا قبر شرعي نه دی. مولیا میر محمد مماتی لیکي چې ځمکنی کندې ته قبر ویل د نصوصو نه انکار دی. الاقوال المرضیه مولیا میر محمد والقول المرعی لحسین شان لوی صفحه 99 او صفحه 450 او صفحه یوصل او یو. نو یو مسله چې ده د عذاب قبر ده چې ثواب او عذاب په دغه ځمکني قبر کې دی د اهل سنت والجماعت په نیز باندې. د دلایلو نه مخکې درې خبرې په یاد لرئ. اول تعین د قبر، دویم د برزخ مفهوم، او دریم اعاده د روح مړي ته په دغه ځمکني قبر کې، یعنی حیات فی القبر. د حیات فی القبر به بیا په بل درس کې بیان کو، خو نن به دا دوه خبرې ذکر کو. تعین د قبر، دویم د برزخ مفهوم. قرآن کریم ډیر آیتونه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم غیر متناهی بشمار احادیث په دې باندې دلالت کوي چې قبر د غزمکنه قبر ده. اول دلیل د آیات کریمه فبعث الله غرابا يبحث في الارض ليريه كيف يواري سوءة اخيه. کله چې قابل هابیل وجلو او د خخولو چلی نه ورتلو نو الله پاک یو کارغره ولېږلو چې بل کارغه خخولو. نو قابل ترینه د خخولو چل یاد کړو او هابیل خخ کړو. نو قابل هابیل په د غزمکنی قبر کې خخ کړو. معلومیږي دا چې قبر د غزمکنی قبر دی او په دې قبر کې ثواب او عذاب دی. او مماتیان وای په دې قبر کې ثواب او عذاب نشته. الله پاک فرمای دویم ولا تقم على قبره، یعنی د په قبر باندې مدرګا. په دې آیات کریمه کې نبی علیه السلام منع شو چې د رئیس المنافقین په قبر باندې مدرګا. او ظاهره دا ده چې نبی علیه السلام د رئیس المنافقین په دغه زمینی قبر باندې درېدلی و او دعا یې ورته کړې وه. سجین ته نه و تللی او نه علین ته ختلی و. دریم وان الله یبعث من فی القبور،
او لدی وجی چې الله ټول خلق دویم ځل را ژوندی کوي کوم چې په قبرونو کې دي، نو ګوره دلته د هغه اجسامو د راپورته کولو ذکر دی په کوم کې چې د کفارو شکو، او د کفارو شک په دغې عنصري جسمونو کې و، په اجسامو مثالیو کې د دوی شک نه و. نو قبر به هغه ځای ته وایي په کوم ځای کې چې دا جسد عنصري خښ شوی وي، او هغه ځمکنی قبر دی، زمینی قبر دی. سلورم الله پاک فرمای و اذا القبور بعثرت، او چې کله قبرونه چیری او لاندې باندې شي او مړی ترینه را پورته شي. ګوره په دې آیات کریمه کې قبر هغه ځای ته ویل شوی دی د کوم ځای نه چې جسم را پورته کولی شي، او جسم د ځمکني قبر نه را پورته کولی شي، ځکه چې حساب او کتاب د دغې جسد عنصري سره کیږي کوم چې اعمال کړي دي. جسم مثالی خو عمل نه دی کړی، لہذا د دې جسم د حشر ذکر دی. الله پاک فرمای افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور، آیا هغه وخت ورته نه دی یاد چې راپورته کړل شي هغه چې په قبرونو کې دي؟ ګوره په دې آیات کریمه کې قبر هغه ځای ته ویلی شوی دی په کوم ځای کې چې دا ناشکره جسم خخ کړی شوی دی، او هغه زمینی قبر دی. الله پاک فرمای کما یئس الکفار من اصحاب القبور، لکه څرنګه چې نا امید دي کافران د هغې خلکو نه چې په قبرونو کې خخ کړی شوي دي. نو ګوره کافران د دې جسد عنصري نه امید دي، نو چې کافران د دې اجساد عنصریو نه امید دي، نو اصحاب القبور بم همدا اجساد عنصریي او اجساد عنصریا په دغه ځمکني قبر کې خخ کړی شوي دي. نو قبر همدغه د ځمکې والا قبر دی. الله پاک فرمای منها خلقناکم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة اخرى، په دې آیات کریمه کې د ځمکني قبر بیان ده. دارنګ الله پاک فرمای حتى زرتم المقابر، په دې کې د ځمکني قبر بیان ده. خلاصه دا چې ما و آیاتونه د الله پاک په توفیق درته ذکر کړو، په دې و وړو آیاتونو کې د دې ځمکني قبر بیان ده. احادیث مبارکه رسول الله صلی الله علیه وسلم هم ډیر زیات په دې باندې دلالت کوي چمده غزمکنه قبر شرعی عرفی حقیقی قبر ده. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمائی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی دي چې اذا مات احدکم فلا تحبسوه واسرعوا به الى قبره وليقرأ عند رأسه فاتحة الكتاب وعند رجليه بخاتمة البقرة شعب الإيمان للبهقي فصل في زيارة القبور. یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې کله یو کس په تاسو کې مړ شي نو مې حصاروي او زر زر قبر ته وړي، او سر ته دی فاتحة الكتاب او پخو ته دی د سورة بقرې اخیری آیتونه ولوستلې شي. دا ګوره د دې ځمکني قبر بیان شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو څو قبرونو باندې تیرېدلو، نو اوخه وترېدله وډاره شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې د دې قبرونو والا څوک پیژنئ؟ یو سړی ویل چې زه پیژنم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې دوی کله مړه شوي دي؟ هغه سړی ورته وویل چې د شرک په زمانه کې. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې په دې امت باندې په قبر کې ابتلا راځي، که دا ویره را سره نه وي چې تاسو به بیا مړي خښ نه کړئ، نو ما به دعا کړې وی چې تاسو ته عذاب د قبر درښکاره کړی وی. الحدیث مسند ابي يعلى رقم 2996. دا ګوره دا ټول بیان د زمینی قبر ده. نبی علیه السلام چرته سجین او یا علیین ته نو ختله. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما فرمای چې نبی علیه السلام په دوو قبرونو باندې تیرېدلو، نو وی فرمایل چې په دې دواړو قبرونو کې مړو ته عذاب ورکول کیږي، او په ډیر سخت کار کې نه ورکول کیږي. یو به نمامت کولو، دوه کسه به سره جنګول، او بل به ځان د میتیازونه نه ساتلو. بیا یې دوه لختې راواخیستلې او یوه یوه یې په دواړو قبرونو باندې خښه کړه، او وی فرمایل چې کیدای شي چې الله پاک د دوی په عذاب کې تخفیف راولي تر څو چې دا وچې شوي نه وي. بخاري جل اول صفحه 134. دلته نبی علیه السلام د سجین او یا د علین په قبر باندې نه دی تیر شوی، بلکې په دغه ځمکني قبر باندې تیرېدلو، او په همدغه ځمکني قبرونو کې عذاب او ثواب محسوس کړو، او په همدغه ځمکنیو قبرونو باندې لختې خښې کړي. عن عائشة رضي الله عنها قالت لما مات النجاشي كنا نتحدث أنه لا يزال يرى على قبره نور، رواه أبو داود
باب في النور يرى عند قبر الشهيد. حضرت عائشه رضی الله عنها فرمای چې کله نجاشی وفات شو نو موږ به دا خبرې کولې چې د په قبر باندې انوار راوریږي. نو حضرت عائشه د زمکنی قبر بیان کوي چې د نجاشی په زمکنی قبر باندې انوار راوریدل. علین او یاسجین نه دی یاد کړی. یو بیبی مسجد به جارو کولو بیا وفات شو. صحابه کرامو جنازه وکړه. نبی علیه السلام خبر نه و. نو چې یو څو ورځې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا بیبی ونه لیدله د صحابه کرامو نه د هغې په باره کې پوښتنه وکړه. صحابه کرام وفرمل چې یا رسول الله هغه وفات شوه او موږ ته خبر نه کړې او خخم وکړه. نبی علیه السلام وفرمل چې دلونی علی قبرها ما ته قبر راوښایي. بیا نبی علیه السلام ورغلو او په قبر یې ورته جنازه وکړه او بیا وفرمل چې دا قبرونه د تیارو نه ډک دي. و ان الله ینورها لهم بصلاة علیهم زما د جنازې له وجې الله ورباندې رڼا کوي. مسلم جل اول صفحه 309 ګوره دا ټوله معامله د ځمکني قبر سره شوې وه. نبی علیه السلام سجین او یا علین ته نه و تللی. په دې باب کې تقریبا احادیث تواتر ته رسیدلی دي. زه اجمالا د بخاري او د مسلم او د ترمیزی او د ابو داود حوالې درته پیش کوم. امام بخاري په کتاب الجنایز کې کتاب الجنایز داسې بابونه لګولی دي. باب ما یکره من اتخاذ المساجد على القبور ده دین د ځمکنی قبر مراد ده. باب زیارت القبور هم د ځمکنی قبر مراد ده. باب القول الرجل للمرأة اصبري دام د ځمکنی قبر بیان ده. باب الصلاة على القبر بعد ما يدفنوا دا د ځمکنی قبر بیان ده. باب من يدخل قبر المرأة دا د ځمکنی قبر بیان ده. باب دفن الرجلين والثلاثة في القبر الواحد دا د ځمکنی قبر بیان ده. باب الإزخر والحشيش في القبر دا د ځمکنی قبر بیان ده. باب هل يخرج الميت من القبر واللحد لعلة دا د ځمکنی قبر بیان ده. باب اللحد والشق في القبر دا د ځمکنی قبر بیان ده. باب الجريد على القبر دا د ځمکنی قبر بیان ده. باب موعظه المحدث عند القبر دا د ځمکنی قبر بیان ده. ګوره د دې ټولو بابونو نه او په دې باب کې د ذکر شو احادیثو نه ځمکنی قبر مراد ده. علین او یاسجین ترینه نه ده مراد. او پنجپیریان د امام بخاري د دې ټولو بابونو نه مخالفت کوي. د مسلم په کتاب الجنایز کې داسې بابونه دي. باب جعل القطیفه فی القبر. باب الامر بتسویه القبر. باب النهی عن تجسس القبر. باب النهی عن الجلوس علی القبر. باب ما يقال عند دخول القبر. باب استیزان النبی صلی الله علیه وسلم ربه عز وجل فی زیاره قبر امه. د دې ټولو بابونو نه ځمکنی قبر مراد ده. او په دې بابونو کې د ټولو مذکورو احادیثو نه ځمکنی قبر مراد ده. امام ابو داود رحمه الله کتاب الجنایز لاندې داسې بابونه ذکر کړي. باب جمع الموتى فی قبر د دې نه ځمکنی قبر مراد ده. باب فی تعمیق القبر همدا ځمکنی قبر مراد ده. باب کراهیه القعود علی